Hello, welcome back to Sajad Learning Academy. Last lecture we studied the aspects of language. In aspects of language we have studied two aspects of language. Productive aspect of language and receptive aspect of language. And also we have learned their definitions and examples. In today's lecture, we will focus on vocabulary part. We will study some words with their functions, their meanings, and with sentences. سلامونه بیا هم خراغلاست سجاد زدکړې اکاډمۍ ته. تیر درس موږ بحث کړی و د ژبې په اړخونو باندې. موږ زده کړه د ژبې څومره اړخونه دي، تولیدونکي اړخ د ژبې کوم اړخ ته ویل کیږي او همدارنګه ترلاسه کوونکي اړخ د ژبې کوم اړخ ته ویل کیږي. موږ یې تعریفات ترڅنګ مثالونه زده کړل. نن ورځ موږ بحث کوو په وکابلري باندې، په لغاتونو باندې. موږ به لغاتونه ووایو، د لغاتونو تلفظ به ووایو، د لغاتونو فنکشنز یا دندې به ووایو، همدارنګه د لغات معنا او د لغات استعمال په جمله کې به ووایو. هر کله چې غواړو یو لغات زده کړو، د لغات د زده کړې لپاره باید مونږه یو څو مرحلې طی کړو، یو څو مرحلې باید په ذهن کې ونیسو. لومړی مرحله د لغات د زده کړې لپاره دا ده د لغات صحیح پروننسیشن باندې ځان پوهی کړه. د لغات په صحیح اگزیکټ پروننسیشن باندې تلفظ باندې ته ځان ښه ورسوه تر څو دا لغات ته غلط پروناونس نه کړي، غلط یې تلفظ نه کړي. نیکسٹ دوهم سټپ پسې دا دی د لغات په فنکشن باندې ځان پوه کړه چې د لغات فنکشن دنده دلته څه شی ده. زه تاسې ته یو مثال درکوم. فاین لغات دی، د اجکټیو په توګه که چیرته راغو د دې معنا ښه ده. که چیرته فاین لغات د اسم په توګه راغه د دې معنا هلته جریمه ده، او که چیرته د فعل یعنی د ورب په توګه راغه هلته بیا د دې معنا جریمه کول دي. لغات هماغه یو لغات و، معناګانې موږ سره درې ځایونو کې راغلي، په مختلفو ځایونو کې مختلفې معناګانې راغلي. د څه په خاطر؟ د فنکشن په خاطر باندې. نو د لغات زده کولو ترڅنګ د لغات فنکشن، د لغات دنده څه شی ده ډیر زیات اساسي دي. نیکسٹ سټپ پسې بیا د لغات یوزج دی، د لغات استعمال دی چې لغات باید تاسې څنګه استعمال کوئ. که غواړئ چې تاسې ښه سپیکینګ ولرئ نو کوشش وکئ لغات ډیر زیات استعمال کوئ په خپل سپیکینګ کې، په خپل په سینټینسز کې لغات استعمال کوئ، جملې ورته جوړې کوئ، په پاراګرافز کې استعمال کړئ. نو نن مونږه بعضې لغاتونه وایو، د لغاتونو فنکشنز دندې وایو، د لغاتونو پروننسیشن څنګه یې تلفظ کړو لغاتونه دا وایو، همدارنګه د پښتو معنا د لغاتونو وایو، او آخر کې به موږ د لغاتونو لپاره سینټینسز یا جملې ووایو. ښه، the first word is afraid. Afraid. Afraid, angry, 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 arrive, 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 attack, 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 clever, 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 cruel, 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 clever, attack, arrive, angry,
angry, afraid. دا و د لغاتونو تلفظ د لغاتونو فنکشنز او ترڅنګ معنا ته رسوس. afraid د adjective یا د صفت په توګه استعمالیږي. دغه adj چې ما کوم لیکلې دلته د دې مقصد دا دی چې دا د adjective په توګه د صفت په توګه دا راځي چې afraid means د afraid معنا دا ویریدل یا ډار شوي ته ویل کیږي. examples کې په بیا خبره کو چې څنګه مونږ دا مثال کې استعمال کړو. یوازې تاسو د لغات پروننسیشن دلته زده کړئ، همدارنګه د لغات فنکشنز زده کړئ او ورسره ترڅنګ د لغات معنا زده کړئ تاسو په صحیح ډول سره. نیکسټ لغات چې د موږ سره agree دی. agree means agree فنکشن چې دی دلته موږ سره ورب دی، فعل دی او عمل دی چې agree معنا موافقت کول یا هم منلو ته ویل کیږي یا هم تاییدولو ته ویل کیږي. The next word is angry. angry adjective دی موږ سره د دې فنکشن د دې دنده چې د موږ سره دلته adjective صفت دی چې معنا یې غوسه ده. angry معنا غوسه. arrive فنکشن چې د موږ سره ورب دی، فعل دی خپله چې arrive ویل کیږي رسیدلو ته ویل کیږي، رسیدل. همدارنګه نیکسټ ورډ چې دی لغات بل چې دی هغه موږ سره attack دی. attack هم موږ سره د دې فنکشن چې دی ورب دی چې attack means حمله کولو ته ویل کیږي. attack means حمله کول. The next word is clever دی. clever فنکشن چې دی موږ سره adjective دی، د adjective په توګه د صفت په توګه استعمال لري چې د clever معنا خپل څه شی ده. clever معنا هوښیار، زیرک ته ویل کیږي. and the last word is cruel. The function of the word cruel is adjective. د cruel function دنده adjective ده کوم چې د دې معنا څه ده؟ ظالم ده. موږ ولسته د لغاتونو دندې، د لغاتونو تلفظ، همدارنګه د لغاتونو پښتو معناګانې. اوس راځو هغه لغاتونه دلته په جملو کې استعمالوو چې د هغه استعمال موږ څنګه وکړو په جملو کې. The baby was afraid for what he saw. ماشوم د هغه څه لپاره ویریدلی و کوم چې هغې کتلی و. Are you agree with me to have a cup of tea? آیا ته زما سره موافق یې چې یو پیاله چای وڅښو یا ولرو؟ Don't get angry for what he did. Don't get angry for what he did. د هغه څه لپاره مه غوسه کېږه څه چې هغه کړي وو. The bus arrived at 8 o'clock a.m. بس همیش رسیږي د سهار په 8 بجو باندې. The snake attacked the man. مار چې دی حمله وکړه په سړي باندې. Your brother is such a clever boy. Your brother is such a clever boy. ستا ورور په شان دی یو هوښیار هلک دی. The cruel man is looking for hunting. ظالم سړی د ښکار په لټه کې دی. یو ځل بیا ورته وکړئ. The baby was afraid of what he saw. Are you agree with me to have a cup of tea? Don't get angry for what he did. The bus always arrive at 8 o'clock a.m. The snake attacked the man. Your brother is such a clever boy.
The cruel man is looking for hunting. دا زموږ د نن ورځې د وکابلري برخې یا د لغاتونو برخې درس. کوشش وکړئ دغه لغاتونه څنګه ما په جملو کې استعمال کړي دي همدارنګه تاسو هم په جملو کې استعمال کړئ. نو ماته اجازه راکړئ تر بیا ښې چارې ښه وخت خدای پامان.